نو کم نوجوانان او کم ملگری چې هغه د ناکاره خلکو سره ملګرتی جوړی کی، چې هغه چرسیان وی، بنگیان او پوډریان وی، بد عمل وی، بیلماز وی، فحاش وی، بدکار وی، نو کدما او د تا یو بچی ډیر نیک وی، ډیر صالح او باکردار وی، او چې د دې غلط او ملګرو سره ملګرتیا جوړه شوه، نو یو کال خو ډیر ښه ته زه وایم چې دوه درې میاشتو پسې تپوس کوه، چې اب سګرټ هم وی، اب چرسم وی، هغه به ډاکو غلو تم تیار وی، هغه به زناگان او فحشا او تم تیاری، معاذ الله. دا وجه د ناکاره ملګرو د ملګرتیا اثر وی، د صحبت او د ملګرتیا اثر وی. نو دام لوی سعادت ته اوس موږ استاسو په چوبیسو گھنٹو کې راځو، دا نیمه گھنٹه د قرآن سره تعلق جوړو، د خدای په کور کې د خدای کلام او د خدای کتاب سره ناسته وکړو. انشاءالله د دې د برکت به دا باقی چوبیس گھنٹے الله تعالی د دې قرآن د ملګرتیا د برکت زموږ په خیر تیروي، او خدای به راته تقوا او دیانت پیدا کوي. یو کتاب لیکلی و یو دو کسه طالبانو د سین په غاړه باندې دا د کتابونو تکرار کاو. طالبان چې استاد نه سبق وایي نو پیرټ چې ختم شي بار کینی په دې مدرسې په چمن کې یا د جماعت په صحن کې، نو کم چې لږ تکړه طالب وي ا دې استاد سبق بیا نورو طالبانو ته واړی تکراری کی ورسره چې زده شي. نو دو طالبان ناست دي د سین په غاړه باندې تکرار کوي یو مسله، دا مسله د خونسا مشکل ورته وایي. خونسا مشکل په حدیثو کې د نر خزه کی ته وایي، هغه انسان چې پاغي کې د نر او د خزه دواړه عالمی وي. د دې مسائلم ډیر مشکل دي، دای چې وفات شي غسل بس څوک ورکوي، میراث به څنګه تقسیمیږي، ځکه نه نر ده نه خزه ده. نو دې وجه نه ورته مشکل وایي، د دې مسائلم ډیر مشکل دي. دغه د خونسا مشکل مسائل یو بل سره تکراروي. خوا ته یو بوډا د هغه سین ته جال اچولی، په دې جال کې مایان راباسي. نو دا طالبان په زور زور سبق وایي، نو هغه چې د جال ته مایان رانږدې شي د شور د وجه نه بیا وتښتي. نو دا بوډا طالبانو ته په قهر شو، وایي طالبانو د ما کار مو خراب کړ، تاسو لږ آخوا لاړ شئ. نو طالبان هم ښه طالبانو د دغه ځای نه پاسېدل، لږ لرې لاړل. هغه بوډا په دې جال کې یو ښکلی مای راټینګ کړ، ډیر رنگین او ښایسته مایا یې. هغه وخت کې عادت دا و چا به چې ښکلی شی پیدا که بادشاهانو ته به رساو. د غربت وختو بادشاه ته به جی دا ښکلی شی مې راوړی، هغه به ورته څه خرچه مرچه ورکړه. بادشاه سره وزیر ناسته، نو دا بابا ورته په زمبیل کې او په ټوکر کې دا مایا اچولی. بابا څه دې راوړي؟ چې تا ته مې یو ښکلی مایا راوړی. ماشاءالله ډیر ښکلی مایه ده، بادشاهان هم د هغې زمانې ښه خلق وو. نو سل دیناره یې ورکړل په انعام کې. نو دا بابا چې لاړه، نه دا وزیر بادشاه ته وایي چې په یو یو مئی خلقو ته سل سل اشرفۍ ورکوي که خیری د خزانې بنیاد به وباسي. وایي نو څه وکړم؟ بادشاه وزیر ته وایي، وایي که تی ورنه واپس اخیستی شي دا زر دینار ورنه، دا سل دینار ورنه واپس واخله. نو وزیر ورته آواز وکړه، بابا دلته راشه. وای بابا، دا کم مایه چې تا راوړی و د موږ بادشاه سلامت دا نرو که ښځه وه، اوس په دې سوال کې راګیری دا سل روپۍ ورنه واپس کوي، دا نرو که ښځه وه؟ نو هغه ورته دا خونسا مشکل و، دا نه نر و نه ښځه وه، نر ښځه و. بادشاه دې وزیر ته وکتل، وای بابا دې ولیده؟ نو سل روپۍ نورم انعام ورکړه، وایي دا واخله شابس بابا تکړه شه. نو هغه بابا نه یو دوه دیناره په ګندنالۍ کې وغورځېدل. نو دې بابا ورپسې لاس مټې رابېډواله او لاندې ورپسې لاس کوز کړ. نو دا وزیر ورته وایي، او بابا دومره خواره اروا دې ده چې په دې ګندنالۍ کې اوس یوې روپۍ پسې. وایي نه قسم ده، د پیسو محبت نه لرم، خو د بادشاه مبارک د دست مبارک اشرفۍ ده، نو دا خو ډېر لوی قیمت لري. بادشاه نور خوشحاله شو، سل اشرفۍ نورې ورکړې، درې سوه دیناره یې ورکړ. نو اوس دا کمال دی څه و؟ هغه طالبانو سره دوه منټه هلته یو مسله اورېدلې وه، خونسا مشکل. په خونسا مشکل باندې دا مشکلات حل کړل. نو صحبت کې اثر وي،
دو منٹے دے طالبانو سر پا مرگریتیا کے تیر کڑ خدای پاک سمرہ کامیاب کر کنی وزیر خو پا سوال کرا گیر کڑے ہو آگا ورکڑے سل روپے ہم ترے واپس کولے خو دو ورطے دا خون سا مشکل دا او دا مسئلہ چانا ورے دلے وا آگل تے نیکانو سر دو منٹا مرگریتیا را گلے وا اللہ تعالیٰ وی نیکانو سر مرگریتیا کا وی تاسو کے با دینداری و تقوی پیدا شی نو یقیناً دا شی اثر لری.